top non-Muslim country which have most population of Muslim aga mulkuna che aga ghair Muslim di khwali Muslimanan pa ki dir di نمبر اول جرمنی مسلم پاپولیشن اتت سالوی خلکا دوستانو من سر پلیس کی پاول نمبر باندې جرمنی دا چې زمنګ او ساسو ملکونو نچکم دی هر کال پلکونو خلک چکم دی جرمنی ته جی چې دا ډیر ترقی یافته ملک هم دی جرمنی دوستانو د یورپ یو داسې ملک دی چې دا په دویم جنگ عظیم کې او همدارنګه ساوت یونین کې همیشه به د امریکا خلاف وا او د چکم دی اوس ډیر زیاته ترقی کړی چې دلته 5% مسلمانانو سیږي د یورپ په ملکونو کې جرمني خلک نن سبا ډیر زیات مشهور دي ځکه دی ډیر ښه اخلاق لري او دلته په دې ملک کې د هر مذهب ته ازادي هم ملياو ده خاص کر دی د مسلمانانو ډیر زیات احترام کوي او ډیر زیات قدر یې هم کوي چې دلته اوس ډیر زیات خلک مسلمانان شوی هم دي او د دنیا په زیاتره ملکونو کې چې کوم ځای کې جنگ شي نو مسلمانان کوشش کوي چې جرمني ته ځان ورسوي او په کال 2014 کې دلته یو لک جرمني خلک چې کوم دی هغه مسلمانان شوی دوستانو که په دې اورېدو باندې تاسو هم خوشحاله شوی سئ نو موږ ته کمنټ کې ماشاءالله ضرور ووایئ او د دې ملک مسلمانان چې کوم دی په دې کې زیات ترکیان او عربان چې کوم دی هغه شامل دي نمبر دویم فرانس مسلم پاپولیشن 500,000 دوستانو فرانس نن سبا د یورپ یو داسې طاقتور ملک دی چې دا د امریکا سره او د چین سره په معیشت کې وشان دی او موږ په لیست کې په دویم نمبر دی فرانس کې د مسلمانانو آبادی د نور مغربي ملکونو نه زیاته ده او د دې آبادی ویل کېږي چې د فرانس 6% ده دلته فرانس کې 500,000 نه هم زیات خلک چې کوم دي دا مسلمانان موجود دي او دا یو داسې ملک دی فرانس چې دا د دې حکومت او همدارنګه عوام زیاتره چې کوم دي د اسلام خلاف دي او دې پسې بد رد هم وایي په جرمني او فرانس کې چې کوم دي د مسلمانانو د موجودیت او وجه نن سبا په زیاتره ملکونو کې جنگ دی چې ټول خلک دلته راغلي او پناه راوړي ده دا یو داسې ملک دی چې دلته مسلمانان هم ډیر زیات دي او مایوتا په نوم باندې یو قبیله ده چې 50% خلک مسلمانان دي همدا وجه ده چې فرانس کې مسلمانانو ته قبولي په اسانۍ سره نه ورکول کېږي او د دې وجه د دې ځای مذهبي ازادي ده چې دلته تاسو هر مذهب پسې هر رقم رد بد چې کوم دی هغه شی ویلی او دې نه مخکې دلته په فرانس کې چې کوم دی مسلمانانو او فرانسویانو ځینې لانجې هم راغلی وې چې یو سټوډنټ و چې هغې سمیول پیټي په نامه باندې یو استاذ و چې اسلام پسې رد بد ویل هغې وجلی و نمبر دریم گانا مسلم پاپولیشن 15,000,000 دوستانو گانا د افریقا یو داسې ملک دی چې دلته 40% نه زیات خلک چې کوم دی مسلمانان دي په دې ملک کې چې کوم دی په 10 صدۍ کې مسلمانانو قدم ایښی او په دې وجه باندې دلته اسلام چې کوم دی راغلی دی او د دې په باره کې درته دوستانو دا هم وایم چې دا مسلمانان چې کوم دی د دې ځای ټول سنین دي او دلته تور او سپینو پرخ هم یو بل منځ کې نه کوي یعنې سنین پکې ډیر زیات موجود دي او تاسو چې دا واورې ډیر زیات بیانان شي چې دلته اسلام یو عربي تاجر و چې تجارت به کوو دلته اسلام راوړی و نمبر څلورم رشیا مسلم آبادی 2,000,000 دوستانو روس چې کوم دی دا د دنیا د آبادۍ د لحاظه ډیر غټ ملک دی او دلته هم ډیر مسلمانان اوسیږي دې نه علاوه روس چې کوم دی دا د امریکا سره په یو رنګ دی یعنې دی سوپر پاور هم دی دی طاقت هم ډیر زیات لري او ډیر ترقی یافته ملک هم دی دغه ملک چې کوم دی دلته 12% خلک چې کوم دی هغه اوس مسلمانان دي چې په روس کې خپل ژوند زندگی کوي دې ملته اسلام 300 کاله مخکې راغلی و یعنې 300 کاله مخکې هم دی کې ځینې مسلمانان موجود او که چېرته موږ د روس نقشې ته وګورو نو داسې ښکاري لکه ټوله دنیا چې کوم یې هغه روس نیولي دروس د طاقت اندازه تاسو دینه شی لګولې چې دی په اوکرين باندې حمله کړې ده حالان کې اوکرين سره شاته ټول یورپی ملکونه چې کوم دی هغه ولاړ لې خو ولې دروس یې تر اوسه پورې هیڅ رقم نقصان ونه کړ روس دوستانو د دې جنکې چې کوم دی هغه لوړې او ډېرې زیاتې سپینې هم دا یو داسې بري اعظم سره واقع ده دوستانو چې دلته ټول کال زیاتره ځینو کې واوره وریږي او د دې ځینې علاقې دومره یخې دي چې ویل کېږي چې په هغې علاقو کې سانتیګریډ منفي 500 ته رسي روس ته هم د دنیا د مختلف ملکونو نه چې کوم دی خلک راغلي دي په دې وجه دلته مسلمانان چې کوم دی هم ډیر زیات موجود دی او دا یو کمونیست ملک دی یعنې کمونیست ملک دا دی چې دلته د خلکو ته ازادي دومره نه ده ورکړل شوې یعنې هر څه چې کوم دی هغه دلته د حکومت په کنټرول کې دي چې دلته بل چاته ازادي نه ورکوي او مسلمانانو باندې هم ځینې پابندۍ نه دي اکثره ځینو کې اذان کولو اجازه هم مسلمانانو ته نه ورکوي